ستا پاکو اخکلو دعینینو میں سلام ستا پمخ او پکل گل شفتینو میں سلام ستا پاکو اخکلو بسم الله دعینینو الرحمن الرحيم عن حبيبة رملة بنت أبي سفيان رضي الله عنهما قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى في كل يوم 12 ركعة تطوعا غير فريضة إلا بنى الله تعالى له بيتا في الجنة أو إلا بني له بيت في الجنة رواه مسلم. ایزان خبره خو هغه د المانځه په باره کې روانه ده. مخکې خبره دا وه چې د الله رسول فرمایي تاسو چې کله لمونځ کوئ نو لمونځ به په هغه حال کې کوئ چې څنګه الله فرمایلی، څنګه د الله رسول فرمایلی. بیا خاص کر خشوع راواخله، حضور راواخله، په اهتمام سره لمونځ راواخله. نن سبق کی خبره دا د حبیبه بنت ابي سفیان رضی الله عنهما فرمایي. حبیبه چې د عاجزانو دا د حضرت معاویه رضی الله تعالی عنہ خور و د ابو سفیان لور و. ابو سفیان لا ایمان نور راوړی د هغه څخه مخکې د حبیبه رضی الله تعالی عنها چې کومه ده د هغې نکاح او واده د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سره سوی و. یو ورځ دغه حبیبه رضی الله تعالی عنها د خپل کمرې سبار وتلې و نو د دې بابا راغلی و. ابو سفیان ایمان نور راوړی، اسلام نور راوړی، د الله د رسول خسر دا چې کله کمرې لراله چې وې کتل پلار د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر ځای ناست. لکه عام طور زمشتي په کمرو کې مطلب د بابا ځای معلوم می، د ادي ځای معلوم می، د مشر ورور ځای معلوم می، د خاوین ځای معلوم می. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام هم داسې یو نیالي به اواره، یو بړستل به اواره، یو چټایي به اواره و. نو چې راله وې کتل خپل بابا یې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام پر ځای ناست. دا حبیبه رضی الله تعالی عنها د دینم اصلي نم چې هغه رمله ورته وایي ته څنګه د پیغمبر علیه السلام پر ځای ناست یې؟ ولې زوی خیر ته خو نجس یې، ته ناپاک یې، ته مردار یې، ته څنګه د پیغمبر علیه السلام پر ځای ناست یې؟ پلار یې ولاړ کوي او د پیغمبر علیه الصلاة والسلام بستره یې ټوله کړله، د هغه څخه مابعد ورځه چابي الک ته ورکړه د باندې ولاړ ادریس چابي هم درواست ور چابي. نو پیغمبر علیه الصلاة والسلام دا خپل پلار ولاړ کوي، د پیغمبر علیه الصلاة والسلام بستره ټوله کړه. چې ټوله کړه ول اوس کښین ان تاسو اندازه ولګوي چې دی خلکو د الله پر رسول څنګه ایمان راوړی وو. نه پلار پیژندې، نه ورور پیژندې، نه زوی پیژندې، نه هیڅوک د الله د رسول په مقابله کې بیا نه پیژندل. ځکه الله رب العزت ته داسې ایمان چې دی هغه محبوب دی. الله د هر مسلمان سره داسې ایمان چې دی هغه غوښتي دی. په موږ کې منافقت ډیر دی. تر بابا محمد رسول الله ته موږ ترجیح نور کوو. اول بابا دی، ادي د بچان دی، کاروبار دی، یار دی، دوست دی، ملګری دی، انډیوال دی، عزیز دی. اول موږ ته ترجیح ورکوو د هغه څخه معباد د الله او د رسول خبرو ته. العیاذ بالله. د الله رسول فرمایي یو انسان تر هغه ذات کامل مؤمن جوړېدلی نشي تر څو تر ګرد کائنات زه ورته ته محبوب سوی نه یم، تر اولاد، تر بچانو، تر ځان، تر کور. حضرت عمر فاروق ورته ویلي ولې یا رسول الله تر جهان را باندې ګران یې، تر ځان نه را باندې ګران.
د الله رسول ورته فرمایل درعا ساته ورسره چا بین جناب تر هغه ساته ته مؤمن نسی جوړېدل چې تر ځان زنه امتا ته محبوب سوی. حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ناستو سوچ وکړي چې یار دا څنګه مسله ده. نو بیا پیغمبر علی السلام ته یا رسول الله تر ځان مرته محبوب یې او جهان خلا جهان دی. د الله رسول ورته فرمایل اوس ته مؤمن سولې کامل مؤمن اوس ولې اوس. نو چې پیغمبر علی الصلاۃ والسلام حضرت عمر فاروق ته وای ګوره در جهان خود در باندې ګران یم تر ځان نه يم ته مؤمن نه کامل. نو ما ته چی شو ما ته ګر سره چی شو اسی الله رب العزت لکه چې موږ انسانان پیدا کړی یو هیڅ اختیار مې نشته دغه په مسلمانانو کې پیدا کړی موږ هیڅ اختیار نشته لیکن موږ دغه باوجود راولار بیا موږ اختیار غواړو چې یار الله زما سره بداسي کوي زما سره بداسي کوي. یو سپي و الله ته دا ویل چې الله زدي ولی انسان نه پیدا کړی ول د سپي پیدا کړی نسی ویلې او ما ته الله ته نو ویلې چې الله زدي ولی انسان پیدا کړی زدي ولی سپي نه پیدا کړی. ما ته اختیار نه لرل که سپي چې اختیار نه لري ما ته اختیار نه لرل لیکن موږ بیا راولار سو الله ته وای چې الله زه جنت غواړم جنت الفردوس غواړم د جنت نعمتونه غواړم د جنت اعلی سی اعلی بلډینګونو کوټیان غواړم. الله کې دا کوټیان خو د هغه چا د پاره دي چې هغه د خپل پلار دومره خیال نه ساتي لکه د پیغمبر علی صلوات و سلام چې خیال ساتي. اوس ګوره دا براغلی بابا ته به ویل چې پټ ورته ویل دی نه څوک را خبر سي ته د بستر را علاقه بس به ټوله کم نه ولته نجس ته پلید ته مشرک ته مردار ته بده دی ځای سوالړي ته څنګه پر دځای کې نستل تا ته د ځای چا درکې ځکه د دې خلکو ایمانونه د الله په دربار کې قبول همو. الله ورته فرمایل زه در سره راضیم بس ما تاسو را څخه راضی سي یسوس مش خالص نمونه د صحابه په شان دي نور مش اغس نه یو لکه چې د مسلمانانو مؤمنانو صحابه تابعین تبت اولیاء رواخل بس نور یو شی نه یو خالص نمونه به د چا دي. د دې مثال دی لکه وسې پر ډنګر سره باندې پهلوان نم کړی پر یو بدرنګ سړی باندې د شایستان نم کړی ازمرتي زنانه ګرځا راکړي. الله کې دا مذاق نه دی چې یو سړی ډنګر دی پر شوت للی نه سي ترځي ولاړې دلې نه سي ته پهلوان بولې دغه دا کنه ده. یو سړی د ګر جهان د علاقې بدرنګ سړی دی ته شایسته بولې دا دروغ دی. او دغه څه موږ دا خبره دروغ ده چې موږ ته ځانو ته مسلمانان وایو موږ ځانو ته مطلب مؤمنان وایو موږ پر اسلام مین وایو ځانته دا خبره لکه چې هغه و ډنګر ته پهلوان ویل دروغ ده دغه څه دا خبره دروغ ده. ولی دروغ ده لکه هغه سړی د ولاړو نه دی موږ پهلوان بولاو نو ما ته خو د اسلام په هغه خبرو نه روان چې څنګه الله او رسول فرمایلی دي نو څنګه بیا ما ته مسلمان ویل چې دغه جایز دي. نو خودونه سړی نستا چې عمر ته وشته پر چی مسلمان دي ولې مسلمان دي کته دا وایي چې ما پر الله ایمان دي پر دواړو سترګو ایمان دي شک نسته د داغه الله خبرې ما ته منلې دي یا نو ایمان چی شپاتس د ایمان چی پاتس ایمان خو وایي ودی ته چې ما د الله پر وحدانیت ایمان دي یقین دي صحیح سو نو د غصه چې الله څه فرمایي زما پر هغه ایمان او یقین دی لیکن خبره د غصه د پر الله می ایمان دی پر خبرو می ایمان دی په دې خبره عمل کول بیا نه دی ایمان هغه موږ نه کوو کوای نو باید چې موږ څه ګناه نه کېدلای کوای باید چې موږ غلطی نه کولای موږ د الله نه فرمانی نه کولای. څونه ډیر داسې خلک ستل منجنی قضا شي والله کدا چې یوار پیټنی ورکسي د یویر په غمې زیات تر دل مانځ چې دال منچ قضا سو چې سړی پر تندې د نل مانځ گنج نه لري هغه بیا وایي چې ما پر الله ایمان دي دا به نو څنګه خبره. نو ام حبیبه رضی الله تعالی عنها فرمایي ما د خپل خاوند د الله د رسول صواب ده ویل ما من عبد مسلم يصلي لله تعالى في كل يوم 12 ركعه تطوعا وای کم مسلمان چې په شواروز کې 12 رکعاته لمنځ وکي لکه چې یو فرض لمنځ دی دا نه یو نفل لمنځ دی لکه ما ته چې وصلته دغه شی ورس 2 رکعاته لمنځ وکړو دا نفل دی. یو هغه دی چې د الله رسول مداومت ور باندې کړی دی دوام ور باندې کړی دی همیشه توب ور باندې کړی دی هغه دغه سنت دی. د سحر 2 رکعات را واخله د ماپښین 4 را واخله د ماښام 2 را واخله د ماخستن 2 را واخله صحیح سلوک. اوس د الله رسول فرمایي هر مسلمان چې د دې څخه 12 رکعاتو خیال وساتي د فرض څخه علاوه فرض خو ځان ته دي د الله رسول فرمایي الله رب العزت بن الله تعالی له بیتا فی الجنه
په جنت کې الله یو کور ودته ور جوړي او ور کوي او الا بني له بيت في الجنه الله رب العزت د د لپاره په جنت کې شاندار خوندور اوس په ظاهر باندې موږ وایو یاره په جنت کې یو کور هاي بنو څنګه خبرې بس اندازه د دې ځای ولګوا که یو باچاو ما ته ویل چې سبا ما شانس ما میلمه یا زموږ په علاقې کې واره پتی او کرپتی وای سبا ما میلمه نو ستاسو فکر دی تاسو په کوړاو ډوډۍ کښې ستاسو فکر دی وتا ته به سبزی کښې دی ستاسو فکر دی وتا ته به یو عام مطلب هغه سالن کښې دی یا خامخاب اعلی سے اعلی کبابونه تیار کړي شرط دا دی چې ته یو حیثیت لري که حیثیت نه درلودي بیا دالوم در باندې ډیر دی دالوم را باندې ډیر دی صحیح سلو نو اوس چې ما ته د یو مالدار سړی میلمانه موږ یار څونه زوره ډوډۍ راته کوي نو ته اندازه ولګوه چې دا ځای جنت دی او جوړولو والا چې دی هغه الله دی او بیا په جنت کې کور دی کور خو په دې دنیا کې یار د خلکو څونه شاندار کورونه دي څونه شایسته په اکړو اکړو بیا باغونه دي بیا درخت بیا چمنیان بیا ګلان نو د جنت په څو خبره د جنت او دا خبره دا نه ده چې یار ته ټول ژوند کین ته تعالی یو کور درکې هر ورځ چې ما ته 12 رکعات کو الله رب العزت هغه په بدله کې او ما ته اعلی سے اعلی جنت کې شایسته کور چې دی هغه راکې دا مسلم شریف حدیث دی او بیا پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمایي وعن عائشة رضي الله عنها قالت قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من صبر عن 12 ركعة في اليوم وليلة دخل الجنة دا الله رسول فرمایي کوم سړی چې په شواروز کې 12 رکعات هغه سنت المنځ دی سیسو عام تر ودی ته نفل ویل کیږي نفل معنا د فرض څخه علاوه مج ودیت په اصطلاح کې مج سنت چې دی هغه ورته وایي یو مؤکد دی بل غیر مؤکد مؤکد دا معنی د الله رسول ډیر ټینګښت ور باندې کړی د الله رسول فرمایي چې کوم سړی په شواروز کې 12 رکعات 2 رکعات د سحر منځ مخ کې 4 رکعات د ماپښین منځ مخ کې 2 رکعات ورسته 2 رکعات د ماښام منځ بعد او 2 رکعات د ماخستن منځ بعد د الله رسول فرمایي ته جنتی جنتی ته جنتی یعنی څونه لوی خبره ده د نسائی شریف حدیث دی یعنی کما او تا دغه 12 رکعات وکړو الله رب العزت و ما او تا ته جنت راکړي او الله د الله رسول په خپل فرمایي چې دا جنت دی په عربو کې د سنت خیال نه ساتل کیږي خالص د فرض خیال ساتي بیا چې فرض کین نو داسې کوي لکه ما ته چې 50000 واره فرض کوو دی یو رقم فرض کوي رکوع خراب نه کوي سجده خراب نه کوي قاعده خراب نه کوي درېده را واخله بالکل حتی چې د پرمانځه دریږ د اول مسواک وي دا د الله د رسول سنت دی مش په او داسه کې سنت مطلب مسواک نه وو مردا غره کم په ژوند کې مسواک نه وو څونه ډیر خلک دی په دا څه خبر دی چې ما د خپل په نه دي سم بیا هم د خلکو په مجلس اور غډیږي ولې غډیږي ته په دا نه خبر اول د خپل ځان بی عزتی کوي اول د خپل ځان بدنامي کوي دویم جهان ولې زیره د خپل ځان بدنامي کول څونه لوی ګناه ده او جهان زیرول څونه لوی ګناه ده اوس کتره ولاړ سي یو مسواک پر سره وې د جهان بدنامي به دوم ناراضي جهان زیره ده به دوم ناراضي او د الله د رسول سنت به هم راځي د الله رسول فرمایي 2 رکعات په مسواک سره تل منځ وکړه بل ځای 8 رکعات بغیر د مسواک وکړه دا 2 رکعات پر افضل دي مسواک دونه غټه خبره ده مش خلک په شرمېږي بیا یا پر روزه کې مسواک پیدا کړی دروځي هغه خیرن مسواک په جیب کې ګرځولې هغه ته مسواک نه وایي لکه ما ته چې ټوټ پیس دا برش کم وو هر وخت موږ بدلو نو دا هغه رقم د مسواک هم هر وخت بدلای یا کټوه تازه مسواک چې دی هغه سنت دی نو د الله رسول فرمایي وای چې کله مطلب یو سړی پر د 12 رکعاتو مداومت وکي همیشه توب وکي خامخای کوي نو الله رب العزت دخل الجنه دا سړی ولاړی جنت لره دا په جنت نه نوتی دا جنتی دی ګویا دا الله رسول فرمایي صحیح سلو دا مشکم د سحر سنت دی بس کله را صفات چې د ماپشن سنت الانګه د الله رسول فرمایي کده ماپشن 4 رکعات سنت څوک نه کوي زه دغه شفاعت هم نه کوم د ماپشن 4 رکعات اول سنت نه دي که څوک دا نه کوي د الله رسول فرمایي چې شفاعت نه کوم بالکل نه کوم نو لہذا د الله رسول فرمایي چې کوم سړی دغه 12 رکعات مطلب سنت چې دی هغه کوي یو خو الله رب العزت په جنت کې شاندار او شایسته کور ورکړي مسلم شریف حدیث دی دویم د الله رسول فرمایي نسائی شریف حدیث دی د الله رسول فرمایي دا جنت دی دا ولاړی جنت لره دا په جنت نه نوته
و دا خبره زنه درته کوم دا یو عالم یو بزرګ یو تبلیغي نه درته کوي یو سپینږر یو مشر نه درته کوي امام ابو حنیفه او ابو بکر صدیق نه درته کوي دا جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم کوي کله دې کې وچاته شکر پیدا سو هغه د خپل ایمان سره لاسونه پریز ایمان جدي پاته دي صحیح سلو مشته پر دې خبره ایمان دي. وعن عائشه رضی الله عنها عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ركعت الفجر خير من الدنيا وما فيها رواه مسلم. د سحر پر رکعت نه دي عزیزانو د خمتا ته عام اجمالا چې کوم بلل کیږي د 12 رکعات درو شوول و سحر د ماپشن څلور رکعات ورسته و مخته او د ماجګر مطلب کسړی مخته و کې خو نه په غیر مؤکده دي ماشام ورسته د ماخستان غا و د الله رسول فرمایي بي عائشه صدیقه فرمایي وای د سحر د 2 رکعات سنت نه دي د الله رسول فرمایي دا خیر من الدنيا وما فيها دنیا او په دنیا کې چې څه دي اسانه توري بدر ورشن دا د ترازو په یو پلا کې کښېږده د سحر 2 رکعات سنت په دابل پلا کې کښېږده د الله رسول فرمایي دا 2 رکعات هم پر افضل دي هم خیر دي هم بهتر دي او هم شدي صحیح سو دنیا څو دنیا ده ورما ته خدای خپل شرط تر وسه نه دیدلې د خپل محلي کلیانې مين دیدلې دا مشرق چیرې دی مغرب چیرې دی شمال او جنوب چیرې دی سمندر چیرې دی هغه غرونه او ځنګلونه چیرې دي او سایو ځنګل دی ازمرته هغه د شیرانی په غرو کې ارجوب کې اور لګیدلې دي شایسته د زیتون او د جنبوزي درخت دي کسي دي په جهان کې د یوې درختي ختمېدل داسې بددل کې یو سړی چې څوک وژني قتل څونه لوی خبره ده په بار ملکو کې ترقی یافته ممالک لري چې ورسه الته یو درخت پرې کول کاټول ماتول تر موټر لاندې کول هغه ارکول هغه دغه لوی جرم دی. ځنګلات خو ډیر د دنیا د ملکو د ترقی لوی معیار او سبب بلل کیږي چې کوم ملکونه ځنګلات لري هغه ډیر عظیم ملکونه دي چې نه لري هغه پسمانده بلل کیږي هغه کمزوري بلل کیږي. یو خود ځان خبره د شایسته بلډینګونه ته جوړ کړی یو د الله له جانب د شایسته غرونه در کړی دي او به در کړی دي جنگلات در کړی دي نهرونه در کړی دي زموږ په دې وطن کې دا ټول شانسته څوک په غرونه لري او بن لري څوک وبل لري بیا درخت نه لري څوک درخت لري بیا دا غره کوم غرونه چې دی هغه نه لري موږ غرونه هم لرو درخت هم لرو سمندرونه هم لرو نهرونه هم لرو جنگلات هم لرو هغه جنگلات لرو چې مطلب زيتون راواخله زيتون څونه لوی خبره وتین او زيتون صحیح سلو داغه سیغه چنګوزی راواخله څونه لوی مطلب زورور اعلی شی دی او په څونه لوی پیمانه خرچیږي بار ملکو لري نو په جنگلات کې ورونه بلوچستان خو ډیر پسمانده صوبه ده دومره پسمانده صوبه ده چې نو نه خبر د جهان د شرم بیو درې څلور جازونه پوجان راستولې دی پاغو باندې وسور وژني دون ځنګل ور اخستې دي لکه دا شار لس واره 50 واره سل واره په زرو اکړونه آلته دی وس 15 جاز ورته درول دی ورونه چې دی هغه وایي بس دی بوج د خپل ور مړکې په امریکا ته وایي څو خلک راوستو چې مرچ شو کو مر دغه ور چې دی هغه را مړکی ګوره تعلیم نه دی تعلیم علما زمر د پاکستان علما نو دیوبند ته محتاج دي نه جامع ازهر ته محتاج دي نه جامع مدینه ته محتاج دي صحیح خپل دومره علم حاصل کړی دي چې پر خپل بشو ولاړ دی او هیڅ ته ضرورت نه لري او حال د زکات او د سرسایو او د چمړو د دې په پیسو باندې زمر په دې وطن کې په عربو روپی پندونه چې دغه خالص تعلیم د پاره دي خالص تعلیم د پاره دي لیکن مش په تعلیم کې د هغه باوجود یو د بوله چش مش کو د پاکوټ والای چیر وړي چمن والا او کندار والای مطلب کوټلر راوړي کوټ والای کراچي لري کراچي والای بیا ګوره فرانس کوم چې جرمني لري ګوره دا څونه بد خبره ده چې ومشت د علم راسپارلې دی موږ به هیڅ ته محتاج نه یو مرترنه لوري چې داسې نه د کړي د جهان یو سړی راغوښ تراز د غټ مفتی دی زموږ فیصله براوي لیکن موږ دلته ساينسدان راواخله ډاکټر راواخله پلانې دا اوس کې پاکستان یو ډاکټر ولو په امریکا کې یو سړی ته د خنجر زړه ور ولګوي د زړې جنوي د خنجر زړه ور ولګوي دوی مې شوندې هغه بیا مردار سو کافر و ګور دا جب خبره ده یعنی موږ په دې دنیا په دې پاکستان کې علما و تا ته دین در پر کړی دي ته دې ته نه مجبور سوي چې یار دې مسلې حل نه پیدا کیږي زبر دیوبند علما او سپښتنه وکم د مصر جامع ازهر سپښتنه وکم لیکن چې دلته تعلیم ځای په تعلیم کې زموږ خلک څونه شاته دي یو ور نسی مړ کولای یو ور نسی مړ کولای چې هغه مطلب دا چې ټول پاکستان ور واخې به دې څنګه وایي
څونه بد خبره ده، څومره د شرم خبره ده، څومره د پسماندګۍ خبره ده. یو څو کسان په کې مړي دي شهیدان سوي دي، بس حکومت اعلان وکړي ول 10 لک روپۍ ورکو. دا خالي په اخبار کې دلته ستنه نه چې هغه روپۍ چې دی هغه ورکوي. څونه ظلم دی، څونه ناجایز ده، څومره امتیاز دی، او څنګه موږ پسمانده یو، څنګه خوار یو، او څنګه ذلیل یو، څنګه تباه یو. هغه وجه دا ده چې موږ د خپل وطن دشمنان یو، د خپل وطن دشمنان یو. هر سړی کوشش دا کوي چې یار یو ځای درخت لګېدلې زی ارکمه زی راوړم په خپل کور کې ور. هر سړی د مشرف وزارت ته په دی وجه باندې ور گیس ورکړي چې یار درخت ما راکوي. دا په خواني جنگلات دا په دنیا کې ډېر لوی تاریخي ډېر لوی کیسه دا غل لري. کله موږ غيو شي نس بیا په دې کونج کې پراته خدای دې وکړي چې وسو درخت سوځل دغونه زموږ خلک پکې وسوځل چې لا ولاکه څوک پښتنه وکړي. صحیح سلو ډېر عجب خبره ده، او ډېر لوی خبره ده، او ډېر درنه خبره ده. دا ما ته ویل چې مشرق مغرب شمال جنوب څه جنگلات، څه باغونه، څه درخت، څه سمندرونه، څه نهرونه، څه اوبه. د الله رسول فرمایي د میزان په یو پله کې کښېږده او د سهار 2 رکعات په دابل پله کې کښېږده. الله رسول فرمایي دا چې دی دا د سهار 2 رکعات ور باندې افضل دي، بهتره دي او ښه دي. صحیح سلو تاسو اندازه ولګوئ. خدای پاک دې زموږ د وطن حفاظت وکړي. دا شي سنگینه درنه خبره ده. زموږ مشران په جنگو سره اخته دي. هر سړی کوشش دا کوي چې وروره ماته د بد کتلې دي زبتا وجنه. هر سړی د انتقام په فکر کې دی چې دوه ورونه په کور کې سره وسیږي، یو د بل د انتقام په فکر کې، نو دا کور ترقی کوي، دا به نړیږي، دا به پریدای راځي، هغه به دا کور چې دی هغه آبادی د ځان لپاره. زموږ وطن هم دغه څه دی. هر سړی پی ټی آی والا دي څه وایي، مسلم لیگ والا دي څه وایي، نورو پارټیانو والا دي څه وایي، د دې جنگونه، د دې غیبتونه، د دې بوتانونه، د دې رقم خبرې چې په بل دا څه رقم کیسه دا سیاست دی. بد سیاست معنا دا سوچ په کومه پارټي کې هغه داغه صفاتونه کوچ په بل کې باغ صفات وایي. سیاست دا معنا ده. سیاست خدا معنا و چې خپل پالیسی لرم، زه په خپل پالیسی کې روان یم، د خدای سره دعا کوم چې خدای دې ما کې کامیاب کړي. ستا خپل پالیسی ده. لکه په کور کې دوه ورونه دي، یو پریوت لري بل پر بل تللی، ما شام داغه کور لره ګټه چې داغه راوړي. نو زموږ خلک دواړه چې داغه په جنگ سره اخته دي، کور یې وچاته پرېږدي دي، کور یې تماشې ته پرېږدي دي. ځکه زموږ وطن تباه هم دی، برباد هم دی. ډالر د 200 روپۍ واوښتي، یو کیلو غوړي په 600 روپۍ دي، په 600 روپۍ ولګوي د غریبانو خودکشیانه بنه کوي. زموږ د وطن دا شي د زړه د شوي دی. خدای دې نه تباه کوي، خدای دې نه خرابوي. دا زموږ وطن کدا خوار سو خدا نه خواسته موږ والله کدا سرسایه لرو. خدای دې نه خرابوي، خدای دې امن او خوشحالي راولي، خدای دې دا ورک پیدا کړي، او خدای پاک دې په دې د عدالتونو نه خرڅي. الله رب العزت د ازمر سیاسيان نه خرڅي. خدای پاک دې توفیق ورکړي چې ګر سره یو سید دې وطن د جوړېدو د سمېدو فکر چې دی هغه وکړي. صحیح سلوک. نو د الله رسول فرمایي دنیا او ما فيها، چې څه دنیا ته څه په دنیا کې دي دا ټوله یو طرف ته. د الله رسول فرمایي دا 2 رکعات ور باندې افضل دي، بهتره دي، ور باندې خیر دي. نو پرېږدي استعمال د الله رسول فرمایي. صحیح سلوک. او بیا دویم بیا بی عائشہ سے وفي روایت لمسلم لهما احب الی من الدنيا جميعا. دا بل حدیث کې د الله رسول فرمایي، دا د مسلم شریف د الله رسول فرمایي و ماته تر دې ټول دنیا دا 2 رکعات محبوب دي، تر ټول دنیا دا 2 رکعات او ماته محبوب دي، زما خوښ دي، زما ماته محبوب پسند دي. یعنی الته د الله رسول فرمایي خیر دي. دلته به د الله رسول فرمایي چې دا ټول دنیا او ماته راکې زه دومره نه خوشاله کېږم، ما دومره نه د خوښه لکه دا 2 رکعات د سهار من چې زکوم دا 2 رکعات سنت. صحیح سو. او بیا د الله رسول فرمایي بی عائشہ صدیقہ سے بیا روایت دی وای ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم الى شيء من الخير اسرع منه الى الركعتين قبل الفجر ولا الى الغنيمه. د الله رسول بی عائشہ صدیقہ فرمایي د الله رسول ته د 2 رکعات ډیر خوندور کوي. په دنیا کې د الله رسول وې هیڅ شي ته دومره چسپاندې نه کول لکه د 2 رکعات چې را صفات نه سي. حتی غنیمت راوخ، غنیمت نه دي چې کافرانو سړی وطن جنې وګټي، لکه طالبان ته د امریکایان څو ټینکونه ورپاتې شو، څو جازونه وکسي، دا غنیمت یو و دې غنیمت هم د الله رسول دومره چسپاندې نه کوله لکه دغه 2 رکعات چې د الله رسول څونه چسپاندې کوله، او څونه مطلب کوشش کوي چې ما صفات نه سي او زه پرې نرسم.
بیا عبد الله ابن عمر فرمای رضی الله عنهما قال رجل يا رسول الله دلني على عمل ينفعني الله به قال عليك بركعه الفجر فان فيها فضيله رواه طبراني. یو سړی رالی ول یا رسول الله ماته د شیرا ورشه چې ماته ډیره پیدا را ورسی ډیره پیدا د الله په دربار کې. د الله رسول ته فرمایل د سحر 2 رکعات سنت مو پرېږده، د سحر 2 رکعات سنت مو پرېږده. صحیح سلو به چې کله مطلب د سحر سنت کوي په لار کې مکوي، په دروازه کې مکوي، په اول سب کې مدرېږه، سب مخ خراب او جمعات به ودرېږي، بیا بستا د وجه ته پر رکوع یالته باغ په ولاړی، بیا بستا د وجه سب خرابي، بیا چې سلام وګرځي ته به ولاړیږي، نو ټول خلک سلام وګرځوي، قطعا په لارو کې مدرېږي. په اول سال ته کونج پیدا کا په برانډه کې په خپل کور کې وکړه. د الله رسول فرمایله ک فرض مز په مسجد کې څونه ثواب لري او څونه ثواب لري تر کور، دا غره کم سنت او نفل بیا په کور کې دغه ثواب لري تر مسجد. نفل سنت په مسجد کې په کور کې څو ثواب لري، په مسجد کې هغه نه لري، او فرض په مسجد کې څو ثواب لري هغه په کور کې نه لري. کوشش دا کوي. صحیح ده. ها بیا د الله رسول فرمایي وای تاسو څه کوي؟ وای ته 2 رکعات د سحر سنت چې دا کوه دا ستاسو لپاره ډیر ښه دي، دا ستاسو لپاره ډیر ښه دي، دا ډیر محبوب دي. وعن ابي الدرداء رضي الله عنه قال اوصاني خليلي بثلاث بصوم 3 ايام. حضرت ابو الدرداء فرمایي د الله رسول ماته 3 وصیت کړو. اول وصیت یې ماته دا کړی و چې د میاشتې 3 روزې خامخا نس په میاشت کې ایام 20 بلل کیږي. صحیح سره هغه مطلب 14 14 15 راواخه 14 15 14 راواخه 12 14 راواخه په دغه کې دغه د عربو اکثر مطلب عرب چې دغه روزې نشي، زموږ خلک دا روزې نه نشي. ایو عالم به یو بزرګ وي الله والا به هغه ځان ته خبره ده. عام طور د عربو مسلمانان په میاشت کې 3 روزې خامخا نشي. ول الله رسول فرمایي یو روزه چې ته ونسي د دې لکه لس روزې چې ونسي. صحیح سو چې 2 ونسي د دې لکه شل روزې، نو خو یو په لس دي. دا چې سړی 3 روزې ونسي د دې لکه ټوله میاشت روزې ونسي. صحیح سو او د الله رسول به دا روزې نیولې. او په عربو کې خاص کر د جمعې په شپه باندې روزه چې د اغسطه دغه چې دوشنبه په شپه د غالبا روزه چې د اغسطه او د جمعې په شپه دا روزه د خامخان نسی، لیکن په مشکل دا شي نشته. نو دی وایي چې ماته د الله رسول فرمایلی یو په میاشت کې 3 روزې نه پرېږدي من کل شهر د هر میاشت خامخا به نسی. والوتر قبل النوم او دا غره کم دغه وتر چې کم دی دا چې تکله پریوځي بیا دا وتر کوه. بل حدیث کې راځي د الله رسول فرمایي وتر چې کم سړی دا وایي چې یاره زه تهجد لره پورته کېږم بیا وتر تهجد پر ټیم کوه ثواب ډیر دی. او کته وایي چې یاره زه تهجد لره نسم را پورته کېدلی بیا چې کله مخستن نه وخت پریوتی پر وا بجا پر 12 بجې پر 12 بجې چاوداس کوي نو خصې پریوځ په داسه پریوځ کې بغیر داسه پریوځ مشکل الحمدلله په داسه سره پریوځ نو چې تاوداس وکړي چې پریوځي 3 رکعات وتر وکړه دا دې لکه چې په تهجد پر ټیم باندې وکړي. صحیح سو بغیر دا داسه قطعا مپریوځي بالکل مپریوځي. د الله رسول فرمای یو فرشتہ راځي ستا وسر ته ودرې د ساره ولاړې ستا حفاظت کوي، ما چې ولا مرګ سه مرګ د دې په اختیار نه دی، نور د هر شر سستا حفاظت چي دی هغه کوي بغیر دا داسه مپریوځي. صحیح سو خامخه. او د الله رسول فرمای یو سړی پر داسه باندې مرشي الله د قیامت پر د شهید مرتبه ورکړي. د شهید څو مرتبه ده؟ د دې ابداسه ولا چې پر ابداسه مرتبه هم دغه مرتبه ده. صحیح سو نو ماته ویلې ولیو په میاشت کې 3 روزې نه پرېږدي. او دویم به دا وتر چې هغه د خوب مخ کې کوي. هغه بل حدیث کې راځي چې یا د تهجد پر ټیم باندې وکړه کچیر وصل لري کني به د خوب مخ کې وکړه. ورکعت الفجر رواه طبراني په الكبير. او د اخر د سحر 2 رکعات سنت چې دا به نه پرېږدي په هیڅ صورت به نه پرېږدي په هیڅ صورت. حتی د الله رسول فرمایي چې د کافرانو د خوا پتا پسې د دې آسان را رواني پتا پسې منډه راوي تا پیدا کی تا وجدي تا د رسول الله کله به هم نه پرېږدي. د سحر د 2 رکعات سنت دومره لوی خبره ده. او دا بل حدیث دی عبد الله ابن عمر فرمایي د الله رسول په د سحر په سنت کې په اول رکعت قل یا ایها الکافرون وایي، په دویم کې قل هو الله وایي. ول یوم اسماء غرض باندې ولي د الله رسول په دا کول په اول رکعت قل یا ایها الکافرون په دویم کې قل هو الله. د الله رسول فرمایي چې 3 واره قل هو الله وایي دا دی و قرآن ثواب لري. 4 واره قل یا ایها الکافرون وایي دا دی و قرآن ثواب لري. نو لہذا د الله رسول فرمایي وای هاتان رکعتان فيهما رغب در رواه ابو يعلى. د الله رسول فرمایي دغه د 2 رکعات د سحر نه دا تاسو خوندور دي لکه څنګه په ملغلره پسې ګرځي. سجده ملغلره په تلاش کې د هغه یو لو شایسته غمی په تلاش کې څومره چاحت څومره خل لري څومره کوشش سره کوي ولته 2 رکعات د سحر د غش خوند لري. صحیح سلو
دا 2 رکعات دغه څه خوند لري. د الله رسول فرمایي تاسو به دغه د سحار 2 رکعات قطعا نه پرېږدئ. او علما فرمایي کچیر د سحار د 2 رکعات در صفات سلو جمعات ولاړو جمعات سلام ګرځېدی نو ته په دا پوسې جمعات رسېږي بیا پروا نه لري بیا راسه جمعات ودرېږه چې ودرېدل بیا کچیر د اشراق بعد را ګرځې هم ستا خوښه د کنه را ګرځې هم ستا خوښه. سنت چې در خپل ځای واوښتو بیا هغه سنت نه بلکې تر خپل وخت واوښتل. لکه زما استاد ماپښین 4 رکعات سنت واوښتل نه مې وکړو نو ماځګر هغه کیسه بیا نه لري. دغه چې د سحار 2 رکعات سنت کچیر جمعات ولاړو په دا پیدا چې یار جمعات ولاړ دی زه کوشش وکم دغه 2 رکعات د سحار مختصر وکم. سبحان ربي العظیم د 3 ور پر ځای باندې یو ور وای. سبحان ربي الاعلى د 3 ور پر ځای باندې یو ور وای. اللهم صل دی وای التحیات دی وای اللهم صل مبارک اللهم ربنا مو وای. سلام وګرځوا سنت به دیم پراسي او دلته به د جمعات لرم را ورشي. او کته وای چې یا ز سنت کوم نو زما سه جمعات تیریږي بیا سنت پرېږده بیا راسه جمعات لري جمعات واجب دی. صحیح سلو کدی راو ګرځول 2 رکعات ټیک د سید ممکنه د الله به ثوابونه درکې. کدی نه راو ګرځول پروا نه لري هغه در څخه پاتې شو. نو په دې وجه باندې عزیزانو په ظاهر کښنی خبره معلومیږي په حقیقت کې دا ډېر لوی داستان دی. په ظاهر باندې مشته ته کښنی عبادت معلومیږي په حقیقت کې زما استاد جنت سبب ګرځي. په ظاهر دا معمولی خبره ده لیکن په حقیقت کې د الله رضا چې دغه په دې 2 رکعاتو کې ده. الله رب العزت ویل او د قبول منظور وګرځي. الله د خپل احکامات د جناب نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارک طریقې را نصیب کړي. الله دې موږ توفیق نه راکړي چې موږ د سحار منځ پرېږدو موږ د سحار سنت پرېږدو موږ د 12 رکعات سنت پرېږدو موږ د ګر سره منځ پرېږدو.